د همدې کال د مارچ میاشتې له لومړۍ نیټې د جرمني ته د مهاجرو د راتګ نوی تصویب شوی قانون پلی کیږي او په مرسته یې ډیر کسان کولی شي دلته زده کړې وکړي او یا کار وکړي. په دې ډله کې لاندې کسان شامل دي: لومړی هغه کسان چې دلته د حرفوي زده کړو او سبیلډونګ ترسره کولو لپاره راځي. په دوهمه ډله کې د لوړو زده کړو ترسره کوونکي دي. په دریمه ډله کې د کار په لټه کسان یا غواړي چې دلته کار وکړي. او په څلورمه برخه کې د لوړو زده کړو د سندونو د رسمي کولو لپاره ځینې کسان چې راځي. په پنځمه برخه کې پنځمه ډله کې هغه کسان دي چې د اروپایي ټولنې شین کار ترلاسه کوي یا بلاوه کارته. او په شپږمه ډله کې هغه کسان دي چې د شخصي کاروبار لپاره راځي. په اوومه ډله کې هغه کسان دي چې د علمي څېړنو لپاره جرمني ته راځي. دا ټول کسان کولی شي د نوي قانون له مخې په جرمني کې د استوګنې اجازه ترلاسه کړي یا ویزه واخلي. لومړی د حرفوي زده کړو او لوړو زده کړو لپاره راتلونکي کسان باید په جرمني کې له یوې معتبرې ادارې څخه د منل کېدو سند، د جرمني ژبې B1 یا B2 هر یو سند چې غواړي هغه ولري او ثابته کړي چې د خپل ژوند لګښتونه خپله ورکولی شي. دا ثبوت ممکن د یوه بانکي حساب په مرسته وي چې په هغې کې دوی پیسې ولري. او د لوړو زده کړو له ترسره کوونکو ښایي روغتیایي بیمه هم وغوښتل شي. د دې ډول کسانو لپاره ویزه د زده کړو تر پایه معتبره ده، خو ممکن له هغه وروسته د کار دپاره هم تمدید شي. او بله ډله کسان چې د کار دپاره راځي هغوی هم باید د جرمني د فراغت سندونه ولري، ځکه دوی په حرفوي برخو کې دلته کار کوي، مثلا ډاکټر، نرس، وترنر یا IT یا نور. خو ممکن له ځینو کسانو نه لکه IT دغو نه ډېر سندونه هم ونه غوښتل شي او دوی ته په هغو برخو کې چې په نورو ژبو دي لکه په انګلیسي هم دندې پیدا شي. خو په عمومي ډول قانون دا دی چې دوی باید خپل وطن نه چې هغه کومه د لوړو زده کړو یا حرفوي زده کړو سندونه لري هغه هم باید په جرمني یا باید د جرمني سندونه ولري، که د خپل وطن وي هغه باید دلته معادل وي یا یې رسمي کړي وي. د دوی دپاره هم د ژبې زده کړې شرط ضروري دی او د خپل ژوند لګښتونه باید دلته خپله ورکړي. کله چې یا په کار پسې ګرځي یا چې کار پیدا کړي د هغو نه وروسته خامخا باید خپله ورکړي. کله چې څوک د کار د پیدا کولو دپاره راځي هغو دپاره اوله ویزه 6 میاشتې ده چې بیا کار پیدا کړي تمدیدیږي. او که څوک کار یې مخکې پیدا کړی وي، قرارداد یې کړی وي، هغو ته لومړی 4 کلنه ویزه ورکوي، وروسته بیا د کار سره تمدیدیږي. او هغه کسان چې غواړي د خپل زده کړو سندونه رسمي کړي د هغو دپاره هم د راتګ چانس شته، خو دوی به لومړی دلته په جرمني کې یوې ادارې سره ځان ثبتوي چې هغوی دا ورته تایید کړي چې د دوی د سندونو د رسمي کولو یا معادل کولو د لوړو زده کړو یا د حرفوي زده کړو د سندونو د معادل کولو پروسه په جرمني کې مخ ته ځي. په دې اړه زیات معلومات په انرکینونګ ان دوچلند او یا میک اټ ان جرمني ویب سایټونو کې موندلی شئ. همدا ډول ځینې کسان چې د اروپایي ټولنې شین کار ترلاسه کوي هغه هم هغه کسان دي چې دلته په جرمني کې زده کړې ترسره کړي وي، لوړې زده کړې، او یا په خپل وطن کې زده کړې کړي وي او سندونه یې دلته رسمي کړي وي، او بیا دلته داسې دنده پیدا کړي چې ناخالص کلنی معاش یې له 9,600 یورو څخه زیات وي. او ځینې خاصې دندې دي د هغوی لپاره بیا د دې معاش اندازه کمه ده چې ممکن 8,688 یورو وي په کال کې. او دا لیست یې د هندبوک جرمني پر ویب سایټ موندلی شئ. د دغو ټولو فرصتونو په اړه بشپړ معلومات په germany-visa.org ویب سایټ باندې موندلی شئ. همداشان زموږ په ویب سایټ handbookgermany.de باندې هم په دې اړه بشپړ معلومات شته، تاسو کولی شئ هغه وګورئ او خپل چانس وازمایئ. ښه وخت او ښه چانس.